سلام ستړي مشئ. د افغانستان اسلامي امارت د رئیس الوزرا مرستیال د اهل تشیع له یو شمېر مشرانو سره د لیدنې پر مهال ویلي افغانستان د ټولو ګډ کور دی او د اسلامي امارت غیږه د ټولو لپاره پرانیستې ده. د ریاست الوزرا مرستیال همدارا زیاته کړې چې اسلامي امارت به د ټولو هیوادوالو لپاره د خدمت زمینه برابره کړي. د امریکا دفاع وزیر لوید آسټین ویلي که څه هم د امریکا او افغانستان د اړیکو څرنګوالی د وړاندوینې وړ نه دی، خو بیا هم دوی له افغانستان سره د اړیکو د رغولو هڅه کوي. چین وایي ژر به افغانستان ته لسګونه ټنه بشري مرسته ورسیږي. چینایي چارواکو ویلي له افغانستان سره د خوراکي او ژمنیو توکو شاوخوا 1000 ټنه بشري مرسته کوي چې دغه هیواد ته پر لاره ده او ژر به ورسیږي. څه باندې 2 لکه افغان ښوونکو له داخلي او بهرنیو مراجعو څخه مالي مرسته غوښتې. دوی د یوه لیک له لارې له اسلامي امارت او نړیوالو مرستندویه مؤسسو څخه غوښتي چې له دوی سره دې په دې سختو او حساسو شرایطو کې مالي مرسته وکړي او معاشات دې پر وخت ورکړي.